په دې ویډیو کې موږ او تاسې غواړو په دې باندې وپوهیږو چې څرنګه کولی شو یو الجبري افاده ولیکو او همداراز له هغو نومونو او اصطلاحګانو سره چې د یو الجبري افادې د مختلفو برخو د ښودلو لپاره کارول کیږي لږ څه پیژندګلوي پیدا کړو. تاسې ډیر کله شاید داسې سوالونه واورئ چې دا الجبري افاده څو حدونه لري، یا د دې الجبري افادې لومړی حد څو فکتورونه لري، یا داسې سوالونه شاید واورئ چې د دې حد ظریف څو دی. نو دا ټول هغه موضوعات دي چې نن به موږ او تاسې په دې ویډیو کې ورباندې بحث وکړو. لومړی راځئ چې له حد څخه پیل وکړو. حد یا د الجبري افادې حدونه څه ته ویل کیږي؟ د یوې الجبري افادې حدونه د الجبري افادې له هغو برخو څخه عبارت دي چې د جمع یا منفي علامې په وسیله له یو بل څخه جلا شوي وي. که چیرې دې الجبري افادې ته وګورو، په دې ځای کې موږ او تاسې لومړی لرو دوه ضربې درې، وروسته له دې څخه د جمع علامه لرو، او له جمع څخه وروسته څلور لرو، وروسته له څلورو منفي، او له منفي څخه وروسته اووه ضربې وای لرو. نو په دې الجبري افاده کې درې داسې برخې لرو چې د جمع یا تفریق علامو په وسیله یو له بله څخه جلا شوي، دا یوه، دا دوې، دا درې. نو موږ او تاسې په دې الجبري افاده کې درې حدونه لرو. دویمه اصطلاح چې غواړو موږ او تاسې په هغې باندې لږ څه بحث وکړو، هغه فاکتور یا د الجبري افادې د یوه حد فاکتورونه دي. فاکتورونه څه ته ویل کیږي؟ د یوه الجبري افادې د یوه حد فاکتورونه د حد له هغو برخو څخه عبارت دي چې یو له بله سره د ضرب اړیکه ولري. که دې ځای ته وګورو، دلته دوه د درېو سره د ضرب په حالت کې دي. نو په دې حد کې موږ او تاسې دوه فاکتورونه لرو، یو فاکتور دوه ده او بل فاکتور درې ده. نو ویلی شو چې زموږ او تاسې لومړی حد دوه فاکتورونه لري. دویم حد ته که وګورو، په دویم حد کې موږ او تاسې یوازې څلور لرو. نو ویلی شو چې په دې حد کې زموږ او تاسې یوازې یو فاکتور ده. دریم حد ته که وګورو، په دې ځای کې موږ او تاسې اووه او وای لرو. نو ویلی شو چې زموږ او تاسې دریم حد دوه فاکتورونه لري، یو وای او بل هم اووه دی. خو دا اووه یو ځانګړی بل نوم هم لري چې هغه ضریب ده. ضریب څه ته ویل کیږي؟ د یوه الجبري افادې په یو حد کې ضریب له هغه ثابت عدد څخه عبارت دی چې د متحول سره د ضرب په حالت کې اوسیږي، یا هغه ثابت عدد چې له مجهول سره ضرب شوی وي د ضریب په نامه یادیږي. په دې حد کې اووه یو ثابت عدد دی او وای یو متحول یا یو مجهول ده، دواړه د ضرب په حالت کې دي. نو موږ اووه ته ضریب وایو. رابشو یو درې نور مثالونه به هم کار کړو. مخکې له دې څخه چې موږ او تاسې دا مثالونه په ګډه کار کړو، تاسې ویډیو ودروئ او هڅه وکړئ چې دا مثالونه په خپله حل کړئ او په هر یوه کې حدونه، فکتورونه او همدارنګه ضریبونه تعیین کړئ. ښه ده، اوس به په ګډه دا سوالونه سره کار کړو. که چیرې دې الجبري افادې ته وګورو، په دې ځای کې لومړی درې اکس لرو، وروسته له درې اکس څخه د جمع علامه لرو، وروسته له جمع څخه اکس وای، بیا هم جمع لرو، او له جمع وروسته وای ضربې زائد لرو. نو زموږ او تاسې دا افاده درې حدونه لري. ښه، اوس به راشو وبګورو چې هر حد څو فکتورونه لري. لومړی حد درې ضربې اکس دی، نو موږ او تاسې په دې ځای کې درې او اکس لرو، یا زموږ لومړنی حد دوه فکتورونه لري. دویم حد بیا هم دوه فکتورونه لري، یو فکتور یې اکس او بل فکتور یې وای ده. او دریم حد بیا هم دوه فکتورونه لري، یو فکتور وای او بل فکتور زائد. که پوښتنه وشي چې د دې الجبري افادې د لومړي حد ضریب څو دی، نو په ساده ډول ویلی شو چې درې دی، ځکه درې دلته ثابت عدد دی او له متحول سره ضرب شوی دی. ښه، که پوښتنه وشي چې د دوام حد ضریب څو ده، دلته موږ کوم ثابت عدد نه لرو، خو هر کله چې په الجبر کې موږ او تاسې یو متحول ګورو او وینو چې د هغې په خوا کې کوم ثابت عدد نه ده لیکل شوی یا ضریب نه ده ورسره لیکل شوی، نو د هغې ضریب هر کله یو وي. دا که یو لیکل شوی وي او که نه وي لیکل شوی، نو کوم توپیر نه کوي، ولې هر کله چې موږ او تاسې د متحول په خوا کې کوم ضریب ونه ګورو، د هغه ضریب هر کله یو ده. په دې ځای کې هم زموږ او تاسې د دې حد ضریب یو ده. رابشو دریم سوال ته. په دې ځای کې بیا هم لومړی موږ او تاسې باید حدونه تعیین کړو. د مخکې تعریف پر بنسټ کولی شو ووایو چې اکس وای زائد تر دې ځای پورې یو حد شه، وروسته له دې څخه د جمع علامه لرو او تر دې بلې جمع علامې پورې دا بل حد شه، او وروسته له جمع څخه څلور اکس لرو نو دا بل حد شه. په ټوله کې زموږ او تاسې دا افاده بیا هم درې حدونه لري.
لومړی حد ته وګورو، په لومړی حد کې x ضرب y ضرب z ده، نو دا حد درې فاکتورونه لري. دویم حد ته وګورو، بیا هم د فاکتور تعریب ته ګرځو. په هغه کې مونږ وویل چې د یو حد هغه برخې چې یو له بله سره د ضرب په حالت کې وي، په دې ځای کې x جمع یو د y سره د ضرب په حالت کې ده، نو ویلی شو چې زمونږ دا حد بیا هم دوه فاکتورونه لري، یو فاکتور یې x جمع یو ده او بل فاکتور یې y ده. را به شو دریم حد ته، په دریم حد کې بیا هم دوه فاکتورونه لري، یو فاکتور څلور ده او بل فاکتور x ده. دا ځای تاسو ته شاید لږ څه سخت ښکاره شوی وي، سخت نه ده، یوازې مونږ د یو فاکتور په ځای باندې د دې په ځای چې یا متحول یا کوم ثابت عدد ولرو، دلته مونږ او تاسو یوه وړه افاده لرو چې هغه x جمع یو ده. x جمع یو په خپله په دې ځای کې د یوه فاکتور حیثیت لري، ځکه له وای سره د ضرب په حالت کې. که چیرې مخکیني سوالونه دلته تکرار کړو، نو کولی شو ووایو چې x جمع یو دوه حدونه لري او هر حد یو یو فاکتور لري. را به شو څلورم سوال ته. په څلورم سوال کې مونږ او تاسې بیا هم لومړی باید وګورو چې څو حدونه لرو. دا یو حد 15x مربع وای بل حد x وای مربع زائد په 15 بل حد او یو په آخر کې بل حد. نو په ټوله کې څلور حدونه لرو. د فاکتور د تعینولو لپاره مونږ او تاسې په تعریف کې ویلي وو هغه برخې چې یو له بل سره د ضرب په حالت کې وي، نو دلته خو وای تقسیم شوی دا څنګه کېږي؟ هیڅ کومه خبره نه ده. کولی شو دا حد په داسې ډول سره ولیکو چې درې اکس او یو یې پر وای. که چیرې دا سره ضرب کړو بیا هم درې اکس یې پر وای کېږي، نو دا حد درې فاکتورونه لري، یو فاکتور یې درې بل اکس او بل یې هم یو یې پر وای ده. را به شو دویم حد ته. په دویم حد کې شاید تاسې ووایئ چې د دې حد فاکتورونه 15 اکس x او y دی، ځکه که ضرب شي بیرته هم دا په لاس راکوي. دا هم سمه ده، خو په معمول ډول کله چې مونږ او تاسې په الجبر کې یو توان لرونکی متحول ولرو، اړینه نه ده چې د هغې توان څومره ده. هر څو توان چې ولري، مونږ هغه متحول د یو فاکتور په نامه باندې پیژنو. نو ویلی شو چې دلته زمونږ او تاسې فاکتورونه 15 x مربع او y دي. د همدې خبرې په پام کې نیولو سره را به شو دریم حد ته. په دریم حد کې ویلی شو چې زموږ فاکتورونه x y مربع او z په توان دی 15 دی، او زموږ او تاسې څلورم حد یو ده، او یوازې یو فاکتور لري چې هغه هم یو ده.